السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. شروع کوم په نوم د الله چې ډېر بخونکی او مهربانه دی. زیم فیاض الدین او تاسو ګورئ د دین فطرت خپرونه. ګرانو کتونکو، الله سبحانه وتعالی انسان لا عقل ورکړی دی، پوهه ورکړې ده، او په دې عقل او د پوهې په ذریعه باندې دی غور او فکر کوي. او محققین علما دا وایي چې مسایل یا ستونزه انسان سره تړلې شوې ده. کله چې انسان پیدا شوی دی دا ستونزه داسې تړلې شوې ده، د دې ستونزو د حل کولو طریقه په غور او فکر کې د انسان به غور به کوي او فکر به کوي، او هغه ستونزې هغه مسلې به د خپل عقل په ذریعه او د سوچ او د غور او فکر په ذریعه به حل کوي. او دا سوچ او فکر داسې غلط چیز نه دی. انساني ټولنه پرمختګ د سوچ او فکر په رڼا کې کوي. دا مسله ستونزه سیاسي هم کیدی شي، نو سیاسي حوالې سره به مونږ غور او فکر کوو. دا مذهبي هم کیدی شي، نو مذهبي حوالې سره به مونږ غور او فکر کوو. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا وایي افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. دا خلک په دې قرآن باندې غور او فکر ولې نه کوي؟ یعنی غور او فکر په قرآن باندې هم تدبر به کوو او غور او فکر به کوو. نو دغه رنګ چې په ټولنه کې چې کومې ستونزې دي، کومې مسلې دي، کوم مذهبي حوالې سره دي او کو سیاسي حوالې سره دي، نو په دې باندې هم غور او فکر کوو، نو موږ ته به یو لاره کولاویږي. نن چې کوم زموږ پروګرام دی هغه د مذهبي حوالو سره چې کومې مذهبي مسلې دي زموږ په ټولنه کې چې دین څنګه هغه تعبیر دی، که هغې کې چېرته مسله ده، هغې نشاندهي به مونږ کوو په دې پروګرام کې. نو په دې باندې به مونږ جبرې خبرې کوو. مونږ خپل میلمانه راوختي. زمونږ لومبنی میلمه څه د تعارف محتاج نه دی. د دوی نوم دی ډاکټر مولانا محمد اسماعیل صاحب چې د دوی تعلق دیر سره دی، د هېڅ پېژنګلو محتاج نه دی. تاسو به یې په سوشل میډیا په پلیټفارم باندې به ګورئ. د دوی ډېر زیات خدمات دي د دین حوالې سره، او دوی ډایرکټر دی د تفهیم الدین اکیډمي حیات آباد چې هلته هم دوی خپلې دیني هلې ځلې او خدمات هغه ادا کوي. زموږ دویم میلمه هغه چې کوم دی نو ډاکټر مفتی اسرار مدني صاحب دی، او دین تاسو موږ سره په مختلف پروګرامونو کې ګورئ. دین ډېر زیات خدمات دي. تاسو دواړو ته موږ په خیر رالی وایو، خصوصا تاسو سره اسماعیل صاحب الله بار بار راوله او الله ستاسو په عمر کې په رزق کې برکت واچوه. موږ تاسو نه جي آغاز کوو د خپل د لومبني سوال. د مذهبي شناخت حوالې سره زموږ ټولنې مذهبي حوالې سره ډېر زیاته تقسیمه ده. نو شناخت په حوالې سره د یو عام مسلمان پیژنګلو څه پکار ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ستاسو ډېره شکریه د ځای ته د راغوښتو. زموږ دې په ذریعه باندې قوم ته د څه مثبت پیغام د تلو او بیا د دین فطرت په نوم باندې چې واقعي اسلام دین فطرت دی، دا یو حقیقت دی. په دې نوم باندې خلکو ته څه د علماو په ذریعه باندې د دین د قرآن و سنت پیغام رسول دا یو ډېر ښه کار دی. الله دې تاسو ته د دې اجر درکړي. زموږ شناخت اصل کې زموږ دین او زموږ ایمان او زموږ اسلام دی. موږ له الله نوم راکړی دی مسلم. هو سماکم المسلمین. الله ستاسو نوم مسلم ایښودی دی. اسلام چونکې یو صفت دی، د شخصیت سره تعلق نشته، د قوم سره تعلق نشته، د وطن سره تعلق نشته، د مال و دولت سره، د رنګ نسل سره تعلق نشته، بلکې د دې تعلق د یو صفت سره دی چې د الله اطاعت دی. دا چې په چا کې ورپکې دی نو دا یو امت دی، یو قوم دی. دا په دې کې بیا څه اختلاف نشته دی. او دې ته قرآن کریم چې کوم خبره کړې ده چې ان هذه امتکم امة واحده، دا ستاسو امت یو امت دی. او په دې کې د رنګ نسل قوم قبیلې په نوم باندې چې کوم تفریق دی، د دې تفریق هېڅ گنجایش نشته. چې کوم څوک مسلم دی نو هغه تور دی او که سپین دی او که د افریقې دی او که د امریکې دی او که د برطانیې دی او که د هر ځای دی. د دې وجې نه علامه اقبال رحمه الله چې څنګه ویلي وکړه نه افغان یم نه ترک و تتار یم چمنزاد یم و از یک شاخسار یم تمیز رنگ و بو بر ما حرام است که ما پرورده یک نو بهار یم. زمونږ نسب نسل قوم قبیله څه چې دي د یو آدم علیه السلام او د حوا اولاد یو. نو په دې مور و پلار په بچو کې یو بچی په بل باندې خپله بهتري چې ثابتوي یا خپل نسل او نسب یا قوم قبیلې ته ښه وي، نو زموږ په پښتو کې نه بلکې په هره ژبه کې دا ډېر غلیظ ونې خبره ده او کنزل دي. ځکه چې یو پلار دی او یو مور ده، نو په بچو کې یو ښه بل خراب څنګه شو؟ همدغه شان قرآن کریم مؤمنانو ته چې کوم خطاب ورکوي انما المؤمنون اخوه، مؤمنان خپل منځ کې وروڼه دي. نو وروڼه خو ظاهره خبره ده، په خپل منځ کې بیا د وروڼو په شانتي اوسېده پکار دي. نو زموږ شناخت زموږ پیژنګلو بطورې د یو قوم یا د قبیلې یا د رنګ یا د نسل نه ده، بلکې زموږ شناخت بطورې مسلم. او دا به هله مونږ کامیابیږو په ټوله دنیا کې چې زموږ شناخت واقعي مسلم شي،
چې موږ مسلم یو جی او الله تبارک وتعالی هم دا نوم ایښودی دی. د دې حکم الله هم کړی چې ولا تموتن الا وانتم مسلمون، چې مړه کېږي هم په اسلام باندې به مړه کېږي. نو په اسلام به مرګ الله راځي چې ژوند په اسلام باندې تیر شي. بل دې کې بنیادي خبره دا ده چې ساده خبره چې زموږ اورېدونکي هم پرې پوه شي. په قبر کې چې کله یو سړی کېښودی شي، سړی که ښځی، د هغه نه 3 سوالونه کېږي. من ربک وما دینک ومن نبیک. رب دې څوک دی، دین دې څه دی، پیغمبر دې څوک دی. دا چې الله دې موږ ټول له توفیق راکړي، چونکې موضوع دا نه ده، خو دا چې سړی جواب ورکړي دا مړی چې بیا به را ژوندی شوی چې زما رب الله دی، زما دین اسلام دی او زما پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی، چې دا جوابونه ورکړي نو دی به فوراً پاس شي، کامیاب به شي او ده ته به د جنت خوشخبري ورکړی شي، ده ته به جنتي لباس ور واغوندولی شي. دا ټول دی پاس شو. اوس دا چې دغلته دا تپوس ترې نه کېږي چې ته اوس دا ووایه چې حنفي وي که شافعي وي که مالکي وي که حنبلي وي، او دا مو تپوس به نه کېږي دیوبندي وي که بریلوي وي که سلفي وي که کوم بل څه شی. دا نومونه چې موږ ډېر ایښودي دي، د دې نومونو د ویلو زما مطلب دا بالکل نه دی چې د دیوبند مدرسه هغه مدرسه ده چې دې ریجن ته د دین علم دیوبند را رسولی دی. که حضرت مولانا قاسم نانوتوي رحمه الله د دیوبند اداره نه وی جوړه کړي نو دا ریجن به د علم نه محروم و. کیدای شي الله بل بندوبست به کړی، لیکن عملا داسې ښکاري چې دا ټول دا کارنامه هغې کړې ده. لیکن دیوبند ته دیوبندیت ویل او هغې نه فرقه جوړول، دا څه ناپوهه خلکو دا کار کړی دی. بریلوي مکتبه فکر ته جدا بریلوي یو فرقه ویل، سلفي یو فرقه ویل. دا په مسلمانانو کې دننه د تفریق چې کوم ذریعه ګرځېدلې ده، د دې څه ګنجایش په اسلام کې نشته. او زموږ شناخت بطور مسلم، بطور مؤمن د الله بندگان، ان هذه امتکم امه واحده وانا ربکم فاعبدون، زه ستاسو رب یم، زما بندګي کوئ. نو که ټولو د الله بندګي شروع کړه، په حقیقي معنو کې بندګي شروع کړه، نو ظاهره خبره ده موږ به ټول بیا یو. یعنې کوم ځای کې چې موږ په ریاضي کې به چې کله جیومیټري ښودله نو چې دا تکون چې به جوړو، دا 2 نقطې لاندې دي، یوه بره ده. نو د دې 2 نقطو نه چې بره طرف ته خطونه تله شروع شي، چې څومره دغې ته نږدې کېږي دومره یو بل ته نږدې کېږي، او چې هغې سره میلاو شي د یو بل سره میلاو شي. مونږ که قرآن کریم خپل محور وګرځو، دین اسلام خپل محور وګرځو، په دې راجمع شو، اتحاد به خپل راشي، امت به یو امت شي. ډېره ښکلې تاسو په دې معنی تذکره وکړه. راځو به اوس مفتي اسرار مدني صاحب له چې کوم زموږ په ټولنه کې مذهبي تشدد دی یا نفرت دی یا مسلک پرستی ده یا فرقه پرستی ده، تاسو ته نه لګي چې نوجوان کول د دې د وجې د دین نه لرې کېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم وصلی الله علی النبی الکریم، اما بعد. ډیره مننه فیض الدین صاحب. یقینا دا خبره د نور په شانتې روښانه ده او یو واضح حقیقت لري چې دین اسلام یو افاقي دین دی او دا کامل دین دی. جی بالکل. د دې دین چې کوم خصوصیات دي هغه د اعتدال خصوصیت دی پکې، د اخوت او د رحمت د دین یو خصوصوالی یا خصوصیت دی ته حاصل دی. او په قرآن کریم کې یا په سنت رسول صلی الله علیه وسلم کې چې د امت کم تصور ښودلی شوی دی، هغه د امت وسط تصور ښودلی شوی دی. او امت وسط هغې امت ته ویل کېږي چې په چا کې اعتدال وي، په چا کې تحمل وي، په چا کې حکمت وي. لیکن بدقسمتي زمونږ په دې دور کې، دور حاضر کې دا ده چې زمونږ مذهبي څه افراد د دې ښایسته وصف نه بس اوقات عاري وي، هغه صفت د اختیارولو کوشش نه کوي یا هغې ته دا ښودلی شوی نه وي. د دې وجې نه بیا چې کم یو مذهبي فرد وي چې د هغې خصوصیات په دین اسلام کې یا په سیرت نبوي کې یا په اسلامي شریعت کې د بردبارۍ، د برداشت، د حلم او د اخوت والا چې کوم صفات بیان شوي دي، د هغې په متضاد د دې په رویو کې تنگ نظري راشي، عدم برداشت راشي او تشدد او تعصب راشي.
د دې نقصان صرف د دې فرد پورې محدود پاتې نشي یا د دې چې کم مخاطب فرد واحد وي یا یو محدوده مجمع وي هغې پورې دې نقصان محدود نه پاتې کیږي دا نقصان بیا سرایت کوي او دا مذهبي افراد په دې ټایم کې نوجوان نسل د ځان دپاره آیډیل هم ګرځوي او د هغې نه زده کړې کوي چې کله د هغوی په شخصیت کې د اسلام سره دا متصادم رویې هغوی جج کوي مانیټر کوي او مشاهده کوي نو د هغوی د هغې افرادو په ذریعې سره د اسلام متعلق بدګمانۍ پیدا کیږي او د شکوک و شبهاتو ښکار کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت نه او د تعلیماتو نه دا خبره موږ ته څرګندېږي چې د نرمي د اعتدال د حکمت دا د اسلام یو خاصه ده او یو ښایست دی غالبا په مسلم شریف کې د حضرت عایشه رضی الله عنها نه یو روایت دی ان الرفقه دا نرمي د نرم مزاجي د اعتدال وای دا چې کله په یو کار کې داخل شي ځانه وای هغه کار ښایسته کی هغه ښایسته کی زینت پکې راشي زینت پکې راولي خوبصورتي پکې راولي و اذا ينزع من امر شانه او کله چې د یو کار نه وځي نو په هغې کې بدصورتي راولي په هغې کې تریخوالی راولي نو دا حکمت دا اعتدال دا نرمی دا د اسلام خاصه ده او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت مبارک نه موږ ته ځای په ځای باندې څرګندېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم د طایف واقعه موږ په مثال کې اخیستی شو یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د فتح مکې هغه عظیم دور راغی په هغې موقع باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کم د اعتدال او د نرمۍ او د حکمت نه ډک سیرت موږ ته پریښی دی یقینا زموږ دپاره قابل تقلید دی په دې موقع باندې یو صحابي نه د جذباتو نه ډکه یو ناره وال شوې اليوم یوم الملاحمه و نن خو د وینې تویېدو ورځ ده انتقام به اخلو مشرکین مکه راته ګیر شوي دي لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره د حکمت نه او د اعتدال نه ډک شخصیت و چې د نارې د وجې نه هغه کمانډر د کمانډرۍ نه معزول کړو د هغې زوی ته یې کمانډري ورکړه ده نبي علیه السلام پیغام ورکړو چې نه اليوم یوم المرحمه نن د رحمت ورځ ده د معافۍ ورځ ده او ټولو ته د معافۍ اعلان کړی و دا د رسول الله وسلم هغه طریقه کار و شدت پکې نه و تنګ نظري پکې نه وه او دا تنګ نظري چې کومه وجود ته راشي د دې خرابیانې بیا ډېرې وي د تنګ نظرۍ نه بیا د شدت پسندي وجود ته راځي او د شدت پسندۍ نه بیا هغه عقیده یا نظریه د تکفیر والا بیا وجود ته راځي یعنی د تکفیر د عقیدې لپاره چې کوم روډ کاز دی هغه تنګ نظري ده تنګ نظري ده او د دې وجې نه زموږ په معاشره کې دا د الحاد مسله هم بیا زیاتېږي د دین بیزارۍ زموږ په معاشره کې دا یو بدقسمتي ده او دا خبره زه ډېر زیات په افسوس سره هم کومه چې زموږ په معاشره کې نوجوان مسلمان باشعوره هم شته دی لیکن داسې نوجوان هم پکې په کثرت سره شته دی چې هغه پریکټس د اسلام کوي لیکن هغه دننه منافق مسلمان دی هغه د څه رویو د وجې نه یا د څه شخصیاتو د رویو د وجې نه یا د څه یو کلچر د وجې نه چې کوم دا شانتې مناظره کلچر شو یا یو بل سره چې دا شانتې مکالمه کوي د کنځلو نه ډکه مکالمه یا زمونږ په نوټس کې دا خبرې راغلي دي چې د یو بل خلاف کله علمي بحث کیږي نو علمي بحث نه کیږي کردار کشي کیږي په کردار باندې گزارونه کیږي نو چې کله د اسلام یو مبلغ نوجوان نسل په دې انداز سره مانیټر کوي یا مشاهده کوي نو هغه د اسلام متعلق د هغې کنفیوژن سیوا کیږي زمونږ خیبر پښتونخوا کې غالبا د یو ریپورټ مطابق دا د ایتیزم یا د ایتیسټ افرادو ریشو یا تقریبا د 10 لاک نه سیوا شوي دي دا یو حیران کن خبره هم ده او قابل غور هم ده دا یو اهم مسله ده دویم اهم مسله په دې تناظر کې یو دا خبره زه ډېره کیټاګوریکلی کومه چې شاید د یو سازش تحت یا د عالمي اسټیبلیشمنټ دا یوه ایجنډه وه چې په څه ملکونو کې د شدت پسندي د فرقواریت دوی په خپله لانچ کړی د دې لپاره په غټه سطح باندې بجټ منظوریږي چې مذهب بدنام شي د دې ملکونو حصہ پاکستان هم دی او څه د ملکونه نور هم اسلامي شته چې پای کې د فرقواریت سیوا دی او د دې نتایج بیا ډېر تلخ راځي
د دې تنګ نظرۍ نتایج بیا ډېر تلخ وي. زه تاسو ته یو مثال صرف دا در کومه نوم د دې وجې نه زه اخلم چې دا آن د ریکارډ هم راغلی ده او ډېر محققینو په دې باندې خبره هم کړې ده. سعودي عرب چې کوم کنګډم دی ریاست دی په هغې کې بعض اوقات به ډېره سختي وه په دې لحاظ سره چې معمولي څیز ته به د بدعت نسبت کېدلو، معمولي څیز ته به د شرک د عقیدې نسبت کېدلو، تر دې پورې چې څه علماو دا خبره لیکلې ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نوم سره سیدنا یا سیدنا لفظ لیکلو ته هم هغوی به د بدعت نسبت کولو. نو د هغې ملک دا نوجوان نسل د سیرت نه یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې نه دومره لرې پاتې شو د یو طریقه کار مطابق چې هلته کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت چې کله به هغوی ورته بدعت او شرک ویلو د مخصوص ایام ته یا ربیع الاول کې چې کوم خاص اهتمامات کیږي، اوس هغه ریاست دې ته مجبوره شوې چې په سرکاري سطح باندې موږ د ربیع الاول د پروګرامات وکړو او د سعودي عرب د نوجوان نسل د سیرت سره آشنا کړو. د دې تنګ نظرۍ هغه نقصانات بیا بعد کې موږ ته فیل کېږي، آفټر شاک سے بعد کې راځي. د دې وجې نه د دې دور چې کوم زمونږ مذهبي افراد دي او دا لږ دي ډېر نه دي، لږ دي، لیکن بدقسمتي دا ده چې په دې دور کې هغه عالم خلق خوښوي چې کوم د انتشار خبره کوي، هغه عالم خلق خوښوي چې کومه د توړ خبره کوي، د جوړ خبره نه کوي، او دا ډېر لږ محدود خلق دي. او د دې محدود مبلغینو د وجې نه زه ورته مبلغ ویلی هم نشم، یعنی د دې محدود مذهبي افرادو د کردار د وجې نه نوجوان نسل د الحاد، ایتیزم او د لادینۍ طرف ته روان دی. که چېرته کې موږ په دې باندې نیوکه ونه کړله یا زموږ د هر یو مکتب فکر چې کم افراد دي په دې باندې چیک اینډ بیلنس ونه ساتلو، نو خدای مکه دا نقصان زموږ کور ته خو را رسېدلی دا ډېر زیات سرایت کوي او د نقصان باعث جوړیږي. ډېره مننه. راځو به ډاکټر محمد اسماعیل صاحب ته. مولانا صاحب موږ سره د دنیا ښه کتاب دی او یو ښه طریقه د سنت په شکل کې ښه مشران لرو، مدارس ښه لرو، علما ډېر ښه لرو، خو بیا هم په دې ټولنه کې هغه اثرات موږ ته د دین نه ښکاري. دا څه وجه ده؟ د دې خو بنیادي وجه ده او هغې باندې دا چې د قوم هغه شان توجه نشته. نو که دا موږ تپوس کړو چې توجه ولې نشته، د دې بنیاد دا دی چې زموږ خو ظاهره خبره ده د قومونو تربیت چې کېږي نو هغه د بچو نه کېږي، د اولاد نه د ځوانانو نه شروع کېږي. په مدارسو کې چې څومره تاسو څومره هم ډېر مدارس دي نو د یو تعداد او د اعدادو شمار مطابق 20 لاک یا 100 لک زیات طالب علمان په دیني مدرسو کې سبق وایي. هم یو تعداد کې علما په دې مدرسو کې دننه دي، لیکن زموږ ډېر لوی تعداد د بچو په سکولونو کې سبق وایي، په کالجونو کې سبق وایي. موږ به ورته د انګریز سازش ووایو، خو په دې باندې موږ ته ځان بدي ښکاري چې سازش وشو او زموږ خلاف کامیاب شو، ما ورته داسې کتلی دا جسټیفای کولی نه شو چې دا انګریز سازش وکړو، دا زموږ دښمن سازش وکړو، دا چا سازش وکړو، چې دا چاته پته ولګېده چې دا سازش وشو نو تا د هغې څه دفاع ولې ونه کړو، د هغې مقابله دې ولې ونه کړه. د دې وجې نه دا چې زما دښمن زه مړ کړم، ځکه دښمن وم، دښمن خو به خامخا تا وجني. زموږ خلاف چې کوم سازش وشو هغه د مسلمانانو د وجې نه کامیاب شو، دوی د هغې شکار شو چې سکول او مدرسه دا یو مدرسه وه، دا هغوی جدا کړه او د دین او د دنیا تفریق یې وکړو او دا وی چې دا دیني علم دی او دا دنیوي علم دی. دا تعبیر یا دا چې کومه بیانیه وه دا ټوټلي غلطه ده. د دې څه اسلام نشي کېدی چې موږ ووایو چې دا بیانیه چې کوم دین او دنیا کې فرق دی او قرآن و سنت دیني علم دی او دا فزیکس، کیمستري او بایولوژي، سوشیالوژي دنیوي علم دی، د دې اصلاح وکړو. دا داسې غلطه جمله ده چې د دې اسلام نه کېږي. اصل خبره دا ده چې دنیوي علم خو قرآن دی، حدیث سنت دی. قرآن و سنت د دنیا دپاره راغلی دي، حکم دی د دنیا ټول ژوند د دې مطابق کوي نو ستاسو آخرت به کامیاب شي. په آخرت کې خو به څوک قرآن نه لولي، ده به لمونځونه کوي او نه به حجونه کوي او نه به جهادونه کوي او نه به نور دا کارونه، بلکې د دې به اجر هلته میلاویږي. نو موږ خو د دې پابند یو چې موږ دنیا د قرآن و سنت مطابق جوړه کړو. دا سازش زموږ مسلمانانو هم داسې په ښه طریقه قبول کړی دی چې په سکولونه، کالجونه زموږ د دیني علم نه، د قرآن و سنت د فهم نه مکمل محروم دي.
د دینیاتو استاز چې څومره څه دی نو هغه تاسو موږ ټولو ته معلوم دی چې هغه په سکولونو کې هغه ته څومره څه حواله دي د اسلامیات یو د دینیاتو په نوم باندې یو وړوکی شپږ اته صفحې یا لس صفحې یا شل صفحې کتاب چې په هغې کې هېڅ څه داسې بنیادي د عقیدې د جوړولو یعنې زموږ ایمانیات دي که نه په الله باندې ایمان په رسولانو باندې ایمان او په آخرت ایمان او په تقدیر ایمان او په فرشتو ایمان دا څومره چې ایمانیات دي د دې څه تذکره پکې نشته دی په هغې کې د صحابو چې کوم واقعات وغیره په حقیقي زموږ د اسلام ځمکه ډېره یعنې مالداره ده په دې باره کې زموږ سره شخصیات زموږ سره نمونې حقیقي پرتې دي د هغې په ځای باندې د فرضي قصې د علي بابا او چارلي سټور او همیلیون کا بانسری نواز او دا قسم د هیلن کیلر قصه او دا چې کومه دغه دي که نه دا فرضي قصې جوړې کړي دي دا یې راته شاملې کړې حقایق یې رانه لرې کړه زموږ د بچو نه د دې وجې نه زما بچی ښه ډاکټر جوړ شو ښه انجینیر جوړ شو ښه افسر جوړ شو او د هغه په لاس کې زما میکار د ملک راله هغه وزیر تعلیم بیا جوړ شو هغه سیکرټري تعلیم جوړ شو لیکن هغه ښه مسلمان جوړ نه شو زموږ نظام تعلیم چې کوم نقصان موږ ته راکړی دی اوس هم کوشش په دې روایت دی چې موږ ته د خپل قرآن هغه صورتونه چې د هغې څومره اهمیت دی هغه نه دي معلوم زموږ دښمن ته ډېر ښه معلوم دي زموږ په سکولونو کې چې کله د قرآن کریم ترجمه شروع کېږي نو د هغې لپاره فوراً سازشونه شروع شي چې دا کار مه کوئ دا خو بالکل دغه دی او دا د دې که نقصان کېږي او دې کې دا کېږي او دې کې هغه کېږي زه د دې خبرو ګواه یم چونکې زه په ډېرو کمیټو کې پاتې شوی یم د قرآن ترجمه چې سرکار کې شروع کېدل زه په هغه کمیټۍ کې شامل وم په هغې کې موږ ډېر ناشنا ناشنا خبرې اورېدلي دي چې د قرآن نمبر یې مه ورکوئ ځکه چې دې کې بیا دا واړه به نقل کوي نو چې نقل کې نقل خو ګناه دی نو په قرآن کې نقل کول به راځي بیا به د قرآن صفحې کېدای شي په بډه راوړي او په جب کې به یې راوړي شلی به دا غټه ګناه ده د دې وجې نه د دې امتحان هم مه اخلئ او دله نمبر یې مه ورکوئ او قرآن کریم د برکت کتاب دی بس د هلکان به داسې وایي چې څنګه څومره وایي که نه دې وجې نه زموږ نوی نسل چې څومره راغی د هغه زمانې نه د پاکستان د جوړېدو نه وروسته موږ دې نه مخکې دا شی شروع شوی و عمل بې خبره حتی کې دا اوس پر هغه باندې راځي که نه مخې ته مسلې راځي چې یو افسر دی هغه ته په خپل کور کې د قبلې پته نشته یعنې 19 ګریډ افسر او هغه ته په خپل دا واقعیت راغلي دي مخې ته نو د دې ځای ضروري دی چې پوره دغه وکړي خو دا باقاعده زموږ د خپل دین نه مونږ د دې تبلیغ او د تذکیر خبره چې کله کوو نو مونږ چې تبلیغ خو د کافرانو دپاره دی چې هغې ته رسول که نه دین ورته ورسولی شي مؤمن چې ایمان یې راوړی هغه ته به نصیحت کوي تذکیر به ورته کوي نن مسلمان ته تبلیغ پکار دی د ته دین رسول پکار دی د خپل دین نه مکمل بې خبره دی او دته د دین بنیادي اصول پته نشته دی کله چې موږ چېرته یو خبره بیان کړو چې ډېره ساده معمولي خبرې چې دین خو هر څوک پکار دی چې خبرې نو هغه خلک عام خلک وایي چې دین خو موږ نه خبر دا خو موږ ته پته نه وه د دې وجې نه د دین ته به خلک هله راځي چې موږ بنیادونه د دین جوړ کړو اول زموږ خپلو بچو ته دین وښایو زموږ په کورونو کې د دې وجې نه د فزیکس کیمسټري د میتھمیټکس او د ریاضي او د څو د دې موږ باقاعده ټیوشنې شروع کړي چې بچي کم استاد نه تپوس کوو چې دا سبق کورس دی ورته مکمل کړو که مکمل نه کړو لیکن د قرآن کریم د تعلیم دپاره چې جومات ته بچی ځي ټول کال ځي چېرته هم پلار تپوس ونه کړو چې زما هغه بچي قرآن کریم ختم کړو که ختم یې نه کړو د دې په نتیجه کې زموږ بچي نن په کالجونو یونیورسټو کې ښه تعلیم یافته شو لیکن بل طرف ته الحاد طرف ته لاړه دا مولانا اسرار خبره وکړه چې الحاد طرف ته چې کوم زموږ بچي لاړل په لکونو تعداد کې بچیانې هلکان جنکۍ د ایتیزم په نوم باندې حالانکې ایتیزم یا الحاد کفر دی چې الله نه مني رسول نه مني دین اسلام نه مني قرآن نه مني نو بل څه شی دی خو کفر دی که نه دا کفر له دوی یو ښایسته غوندې نوم ورکړو د هغې په نتیجه کې زموږ بچي ټول د کفر په ځای الحاد ته لیکن الحاد ته چې لاړل نو الحاد خو ظاهره خو د کفر ته لاړه اسلام هغوی نه پاتې شو دا د معاشرې لوی کمی دی پکار ده چې زموږ سکولونه کالجونه زموږ یونیورسټۍ د قرآن کریم په تعلیم باندې منور کړی شي بنیادي وجه ده زه تاسو ته بله ښیم مونږ وایو که نه چې په ملک کې کرپشن ختمول پکار دي دا دې لپاره مونږ انټي کرپشن اداره جوړه کړه نو چې په هغې کې بیا کرپشن شروع شو نو مونږ هغې بیا به انټي کرپشن اداره جوړو لیکن کرپشن زیاتیږي برایي زیاتیږي د آلاتو سی سی ټي وي کیمرې مو ولګولې د هغې توړ راویستو خلکو د هغې لپاره مونږ بل توړ راویستو د دې نه ډېر آسان شی هغه د خپلو بچو ته قرآن وښایي زړونه ته دننه قرآن کوزیږي د زړه تربیت کوي دی د غلا نه ته پته ولګېده چې غلا حرامه ده
دته پته ولګي ملاوټ حرام دی. هغه یو بچی چې د مور سره خبرې کولې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په زمانه کې هغه د شپې ګرځېده نو په کور کې خبره واورېده جی جی چې لکه څه شور نو د چې غوږ کېښود نو مور او لور خبرې کوي. مور ورته وایي بچی په دې پویو کې اوبه واچوه چې پیسې ډېرې وګټو. هغې وایي مورې تا ته پته نشته امیرالمؤمنین حکم کړی دی چې پویو کې اوبه اچول ملاوټ کول ناروا دي ناجایز دي. هغې وایي اوس امیرالمؤمنین چېرته دی شپه ده واچوه پکې. هغې ورته وایي ګوره مورې که امیرالمؤمنین نشته نو د امیرالمؤمنین رب خو شتی که نه رب خو ګوري که نه. دا تربیت قرآن کړی و. قرآن د زړونو تربیت کوي. بیا ستا په سی سی ټي وي کمرې ته وجت نشته. بخښنه غواړم سر تاسو د یو بل سوال ذهن ته راغی. تاسو د وایي چې دیني تعلیم ورته ورکړي نو زموږ په ټولنه کې پښتون ټولنه کې یا زموږ په دې ملک کې د مدارسو خو څه کمي نشته دین خو ورکړی کېږي. تاسو ته نه لګي چې دین خو هلته ورښودل کېږي خو اثر نه ښکاري. ما تاسو ته وی که نه چې ټول ملک کې 20 لک طالب علمان دي جی او 24 کروڑ مخلوق چې زموږ د ملک دی په دې کې 100 کروڑه به د سکول طالب علمان او د کالج طالب علماني. جی جی مدارس یو حد پورې محدود دي. څومره چې تعلیم ورکړی کېږي هغه هم ډېر لږ دی. ګوره زه تاسو ته وایم زموږ په هر کلي کې پرایمري سکول دی جی بیا ورپسې میډل سکول په یو لوی آبادۍ کې دی. جی جی په پېښور ښار کې تاسو وګورئ څومره سکولونه ځای په ځای پرایمري میډل های بیا هایر سیکنډري سکول دی بیا ډګري کالج دی بیا یونیورسټي ده. په یو پېښور کې څومره یونیورسټۍ دي لیکن شمار کې مدرسې څومره دي ډېرې لږې دي. ډېر کم تعداد دی او د هغې بنیادي وجه دا چې د سرکاري سرپرستي نشته. که سرکار دا کار کولی نو په دې سکولونو کې دننه دیني علم راغلی وی نو دیني علم او دا چې کوم ته دنیوي دی وایي که نه دا ټول چې یو شي نو زموږ په مدارسو کې او زموږ په سکولونو دا دواړه جدا شوي دي. دا بیرته یو کول پکار دي او دا دواړه علوم عصري علوم دیني علوم ټول زده کول د دې په نتیجه کې زموږ د بچو اصلاح کېږي. زموږ بچي به الحاد ته نه ځي. بیا زموږ په تعلیمي ادارو کې په سکولونو کالجونو کې یا په یونیورسټو کې چې کومه لایبررۍ دي دا لایبررۍ تاسو وګورئ په دې کې هغه لټریچر پروت دی چې هغه د اسلام سره ډېر لږ تعلق دی او د هغې د ایتیزم سره او د هغې د تجدد سره چې دا کومې فتنې راغلي دي د یورپین کلچر د راوستو سره ډېر تعلق دی او دا ټول ښه شی دی. اسلام په باره کې هېڅ خبره داسې هلته نه کېږي چې کوم ذهنونه تیاریږي هغه ذهنونه ظاهره خبره ده. دغه خلک افسران دي دغه بیا مشران دي دغه نظام د ملک چلی. په دې وجه باندې اگر چې د ستاسو خبرې سره 100% اتفاق نشي کېدی دلته باقاعده زموږ په دې صوبه کې خصوصا او زموږ په ملک کې یو لوی تعداد د دې مدارسو سره چې کوم متعلق دی اټیچ دي. دا مدارس ټول تاسو ته پته ده د یوې مدرسې د کروڑونو نه بره خرچي دي. دا قوم ورکوي. انګریز چې کله جدا کړه د هغې خواهش خو دا و چې دا به یو کال نیم د مدرسو والا او د علماو طالبان به وجاړي ورو ورو به ختم شي. لیکن زموږ دې علاقې دې ریجن کې باقاعده خلکو د عوامو د علماو سرپرستي کړې ده. د طالبانو له ډوډۍ ورکړې ده مدرس یې ساتلی دی عالم یې راوستی دی او علماو هم قرباني ورکړې ده. پیسې نه دي غوښتي تنخواګانې نه دي غوښتي دا همغه شان دي. تاسو به اندازه ولګوئ چې په یونیورسټۍ کې یو پروفیسر چې کوم لیکچر ورکوي نو د هغه د یو لیکچر په هفته کې یو یا دوه لیکچري یو په لکونو روپۍ تنخواهي. په مدرسه کې 6 ګنټې روزانه مدرس تدریس کوي او بیا تیاری کوي ولا لیکن د هغه تنخواه د ویلو نه ده. سړی ووایي که نه لکه په دې زمانه کې چې 15,000 روپۍ او 20,000 روپۍ څوک تنخواه لري نو هغه پیسې کوي. د دې باوجود زموږ په دې علاقې الحمدلله د دې مدارسو په وجه باندې عوامو ته دین رسېدلی دی. په عوامو کې څومره دینداري ده زموږ جوماتونه د منځونو نه ډک دي الحمدلله. زموږ خلک مونځ هر څنګه چې دی لیکن رجوع کوي. زموږ قرآن کلاس دي خزانې شوګر مل سره زما اوس کلاس شروع دی د قرآن په زرګونو نارینه او زنانه په هغې کې روزانه سهار وختي راځي قرآن ته کینی. د دې مدارسو په وجه باندې ډېره لویه پیدا شوې ده ډېر لوی خیر رسي روان دی. او ستاسو په دې پورې خبره ټیک ده چې په هغه پیمانه باندې چې ټول عوام دین طرف ته راشي دا به هله ځي چې زموږ چې کوم د لږ ونې د مدارسو لږ تعداد دی دې په ځای زموږ تعلیمي ادارې ټولې د قرآن و سنت تعلیم عام کول شروع کړو. انشاءالله دا قوم داسې دی چې دا مسلمان قوم دی دا بچي به مسلمانان یو دا به ښه تیار شي د دین ښه پیمانه. اسرار مدني صاحب تاسو موږ ته ووایئ چې زموږ په ټولنه کې چې کله استاد له موږ ماشوم ولیږو نو هلته خامخا څنګه چې دوی خبره وکړله تعصب نه دی پکار او نفرت نه دی پکار خو چې کله موږ یو مدرسې ته یا یو استاد ته ماشوم ور په غاړه کړو نو خامخا هلته ورته مسلکي څه رنګ واخلي چې بعد کې هغه بیا د کتاب و سنت مزاج نه بلکې د فرقې مزاج اختیار کړي شي نو دا مسله ډېره سنګینه نه ده.
یقینا همدا شانتې ده زمونږ په پاکستان کې الحمدلله د مدارسو چې کوم کردار دی مثبت کردار هم د چانه پټ نه دی چې کله پاکستان آزاد شو 1947 کې او د اګست میاشت هم ده نو د پاکستان د آزادۍ نه پس د یو ریسرچ مطابق په پاکستان کې د مدارسو تعداد تقریبا تر 200 پورې و په ټول پاکستان کې 200 پورې مدارس وو بیا د مدارسو چې کم دا تعداد کې یکدم دا کم اضافه راغله یکدم دا فلو زیاته شوله د 1970s نه پس د مدارسو دا تعداد کې بتحاشه اضافه وشوله اوس د ریسنټ چې کم ریپورټس دي د هغې مطابق په پاکستان کې 33 یا 35 هزار مدارس شته دي رجسټرډ نه په دې 33 هزار مدارسو کې 16 هزار مدارس رجسټرډ دي او نورې شته وجود شته خو ډاکومنټیشن د هغې برابر نه وي یعنی رجسټرډ مدارس 16 هزار دي دې مدارسو ته چې کوم طالب علمان راځي یقینا دا د مسلمان کورنو نه راوتي وي د مسلمان مور او پلار بچي وي او د هغوی چې تربیت د اسلام او د دین د مزاج مطابق وشي په دې معاشره کې چې کومې ستونزې روانې دي د دې خاتمه یقیني طور باندې کیدی شي یقیني طور باندې د کومه تپوس تاسو د مولانا صاحب نه هم وکړو دا ستونزې دا دي چې په دې مدارسو کې حقیقتا دین نه ښودل کیږي دا یو تلخ المیه شته دی دلته کې مسلک ښودل کیږي دلته کې د دین په مفادو باندې د مسلک مفاد برتری حاصله کړې ده د دین په مفاد باندې د مسلک مفاد برتری حاصله کړې ده دلته کې دا زه په خپله د سیټ اپ نه زمانه مولانا صاحب ډېر زیات سینیر دی خو زه اوس ریسنټ په دې مدارسو کې په خپله بطور طالب علم پاتې شوی یم دا تلخ رویې موږ په خپله جج کړي دي یا زموږ سره په خپله شوي دي چې دلته کې هغه مدرسه چې د یو مکتب فکر یا د یو مسلک مدرسه وي هلته کې هغې طالب علم ته عزت میلاویږي چې د هغې مسلک طالب علم وي که د بل مسلک طالب علم وي هلته کې هغه یو هفته هم نشي تېرولی د پیغور د وجې نه د هغې چې کم خپل پسندیده شخصیات وي په درس کې په هغې باندې تنقید کیږي او زموږ یو بله اهم مسله دا ده زموږ چې کم د مدارسو نصاب دی نصاب ډیر بهترین نصاب دی یقینا د اصلاحاتو ضرورت شته دی خو په دې نصاب کې موږ ته د برداشت سبق ځای په ځای میلاویږي د تحمل او د نرم مزاجي سبق زموږ چې کوم فقه پړاویږي په دې درسي نظامي کې په دې کې موږ ته بس اوقات د امام ابو حنیفه رحمه الله د خپل شاګردانو سره اختلاف مخې ته راځي د امام ابو یوسف سره اختلاف شته د امام محمد سره اختلاف شته په خپلو کې د عامصر علماو د امام ابو یوسف او د امام محمد رحمه الله په خپله کې اختلافات شته لیکن هغه اختلاف به ډېر شایسته و ډېر مهذب به و تر دې پورې چې امام یوسف رحمه الله د خپل استاذ امام ابو حنیفه رحمه الله سره د وقف مسلې متعلق ډېر بهترین اختلاف کړی دی او امت د شاګرد فتوی ته ترجیم ورکړی د مفتابعي قول د شاګرد دی یعنی دا اختلافات موږ ته ښودل کیږي لیکن زموږ په دې مدارسو کې بدقسمتي دا ده چې کوم دا د سبق ښودلو انداز دی دا اصلاح والا انداز نه وي دا مناظرانه انداز وي دلته کې چې زما تعلق د اهل حدیث مکتب فکر سره دی یا د دیوبند مکتب فکر سره دی پنجپیره یما یا بل یو بریلوي مکتب فکر سره مې تعلق دی نو زه استاذ با خپل مسلک بره ساتلو کوشش کوم کاګر ته دا شوګر کوټډ انجکشن زه د ابتدایي دور نه چې ما ته خالی ذهن یو امانت والدینو را لېږلی دی او هغې ته زه د اسلام اصل تعبیر نه ښایم د مسلک او د مکتب فکر په تعبیر باندې آشنا کما او دلته کې یو بل غټه بدقسمتي دا ده زما خپلې تجربې پاتې شوي موږ به په کلاس کې اویا الکانو طالب علمان یا څلوېښت طالب علمان به په مونږ کې به دا شانتې الکان وو چې هغه به په علومو کې په درسي نظامي کتابونو کې به ډېر زیات کمزوري وو لیکن د مخالف مسلک دپاره چې کوم جوابات وو هغه به هغوی ځان سره په ډایري کې نوټ کړي وو چې هغې ته به جوابات څنګه ورکې یعنی زموږ د تدریس په طریقه کار باندې اصلاحي او تنقیدي نظر
ګرځول پکار دي چې زه دلته کې درس کوم دا به زه مناظرانه انداز سره نه کوم دا طالب علم به زه د اسلام مبلغ ګرځوم د مسلک مبلغ به معاشرې ته نه ورکوم چې له مدرسې نه راووتلو د مسلک مبلغ په طور راوباسلو نو دا بیا په معاشره کې د اسلام نماینده نه وي دا د مسلک نماینده وي دې ته بیا د اسلام مفاد عزیز نه دی دې ته خپل مسلک یا د خپلو اکابرو یا د خپلو اسلافو مفاد عزیز دی که چېرته کې د دې په اکابرو باندې څه خبره دلیل مخې ته راځي دا د هغې دلیل مقابله کوي که چېرته کې کمزوري دلیل سره هم کوي خو دا کوشش کوي حق نه تسلیموي نو دا یو مزاج د هغې ټایم نه حواله شي د مدارسو چې کوم طالب علمان راځي یقینا دا د متوسطې یا د اولا درجې نه راځي خالي الذهن وي بالکل دا چې موږ څنګه تیار کو هغه شانته تیارېږي که پوزیټیولی موږ تیار کړل مثبت انداز سره د اسلام د مبلغ یا د اسلام دپاره د یو اساسي په صورت باندې یقینا د معاشرې نه بیا ستونزې ختمیږي دلته کې بدقسمتي دا ده چې د مدارسو نه خو علما فارغیږي اوزي په زرګونو کې لیکن هغه د دین پیغام نه وړي کنه مسله دا ده د مسلک پیغام ورته میلاو شوی نو چې کله هغه د منبر استعمال کوي نو ډیره کم ریشو زمونږ په پاکستان کې په خیبر پختونخوا کې د علماو شته چې هغه اصل د دین تعبیر د منبر نه بیانوي د مصلې نه یې بیانوي په میدان یې بیانوي او په جومات کې بیانوي غټه کمزوري دلته کې وجود په دې زمونږ چې کم درس نظامي طریقه کار دی په دې باندې لږ دا ریوایز کول طریقه تدریس ریوایز کول پکار دی دویمه اهم مسله دا ده ما دا خبره دوه ځل تکرار کړله چې کوم دا طالب علمان راځي دا ډېر خالي ذهن وي په دې باندې موږ ډېر ښه کار کولی شو اب زه تللی وم جوختو ورځو کې کورم ایجنسۍ ته او زه چې کله لاړ شم نو دا چې کوم مضافاتي علاقه جات وي دلته کې ډېر ښه څیزونه په مشاهده کې راځي نو زه د یو شیفرډ د چرواها هغه څه ورته وایي دا ګډې بیزي سروونکي والا سره کېناستم شپونکي سره کېناستم او خبرې مې ورسره کولې او هغه د صدیره بازار نه تقریبا 3.5-4 غنټې په مسافت باندې بره یو کلی و نو ما ورته وویل چې تاسو سبق ویلی د قرآن یا د سکول وایي زموږ په دې کلي کې نه سکول شته دی نه پکې دا شان د جمعه شته چې پکې د جمعې لمونځ وکړو او نه پکې مدرسه شته دی نو ما به څه ویلي ما دې تپوس وکړو د احتیاط دپاره ما ریکارډینګ هم د هغې موقع نه کړی دی ما ته بنیادی تپوسونه کول د حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې ورته پته نه وه چې دا زموږ پیغمبر دی دا زموږ هغه علمیه ده چې کله د مدارسو د فاضلین د مناظرې په طور باندې یا د مناظره باز په طور زه فارغ وم نو هغه بیا هلته کې اصلاحي کار نشي کولی او هغې وایي چې زموږ په دې کلي کې 50 نه واخله تر 80 پورې هلکان دي د چا عمرونه چې 8 کالونه تر 12 کالو پورې دي ټول هم د ګډې بیزي سره او نه چاته مونځ ورځي نه څوک سکول ته ځي نه جومات ته ځي نه مدرسې ته ځي او چې کله دا خالی ذهن ماشومان ماته خوشقسمتۍ نه راشي نو هغه زه ډېر زیات مسیوز کوم هغه بیا د خپلو مقاصدو لپاره د هغې استعمال کیږي دا یوه علمیه هم ده او د دې وجوهاتو له وجې نه بیا زموږ په معاشره کې دا ستونزې مخې ته راځي مولانا صاحب د فرقه تعصب چې کوم نقصانات دي مونږ وکتل تشدد هم دې سره سیوا شي چې نفرت سیوا شو تاسو ما سره نه کینئ زه به تاسو سره نه کینم او اسلام هم دی چې د اختلاف باوجود مونږ یو بل سره کینو تاسو ته نه لګي چې داسې فرقه تعصب د وجې په ټولنه کې تشدد او ایکسټریمزم سیوا کیږي ظاهره خبره ده چې فرقه جوړه شوه او بل هم فرقه شو فرقې جوړې شوې نو فرقې خو به اختلاف کوي فرقې کې خو به بیا تشدد راځي یعنی د قومونو په نوم باندې د ملت تقسیم د ټولو نه اول خو په ملت کې چې کوم نقصان شوی دی دا ټول یو نظام خلافت و دا چې کله په حصو کې تقسیمېده په هغه وخت کې ډېر لوی غفلت شوی دی چې یو ملک جوړېده بل جوړېده یو سړي بغاوت وکړو هغه هلته ځان له جدا سټیټ جوړ کړو د هغې حکمران شو طاقت ورسره و دی بل ورته څه ونه ویلی شو او د دې په نتیجه کې وطنونه جوړ شو د 56 یا 57 یا 80 پورې ملکونه په یو دارالاسلام کې یعنې په اسلامي خلافت کې دننه جوړ شوي دي علامه اقبال رحمه الله دې ته چې په کوم نظر باندې کتلو تعبیر او تشریح کړې وه چې انتازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے جو اس کا پیراہن ہے وہ مذہب کا کفن ہے یہ د ملکونو کې تقسیم چې 80 ته یا 55 ته د ملت تقسیم کو نو دې تقسیم خو په خپله د ملکونو سرحدات متعین کړه
او بیا د هغې ویزې شروع شوې د یو بل سره د یو بل سره اختلافات شروع شو په سرحداتو باندې جنګونه شروع شو یو بل سره او دا پوره یو ډېر لوی فساد شروع شو. دا چې کوم بیا دې نه پس خبره لږه پاتې شو نو هغه بیا دا امت په حنفي شافعي مالکي حنبلي کې څلور مذهبونه حالانکه دا ټول څلور واړه زموږ ائمه دي ټول زموږ ائمه دي دوی په موږ د امت باندې احسان کړی دی او ډېر لوی احسان چې موږ ته دین را رسولی دی بالکل د قرآن و سنت نه چې کوم استنباطات و هغه زموږ د وس خبره نه و هغوی موږ ته کړي دي او ټوله فقه اسلامي موږ ته مخې ته پرته ده. موږ په دې کې څلور مذهبونه داسې مذهبونه جوړ کړه چې قرآن او حدیث هر څه چې وایي خو دا زما مذهب داسې وایي حالانکه دی په خپل مذهب هم نه دی پوه شوی. امام ابو حنیفه رحمه الله چې زموږ ټول د هغه د مسلک او د هغه د فقهي مسایلو موږ اتباع کوو هغه دا خبره کړې چې کله زما خبره د قرآن و سنت خلاف وه نو فضربوه بالجدار په دیوال یې ووله. دغه شان د ټولو ائمو د طرف نه دا په خپل منځ کې استادان شاګردان او خپل منځ کې یو زبردست مینه او محبت په خپل منځ کې دومره د امام شافعي رحمه الله باره کې راځي چې د عراق ته یو ځل تللی و د امام ابو حنیفه رحمه الله چې کوم جومات کې قبر دی هغې کې مونځ کوو هغلته یې رفع الیدین هم ونه کړو په زور امین هم ونه وي ملګرو ورته وي چې صاحبه تا خو ډېر ناشنا کار ونه کړو هغه ورته وي دا د دې قبر والا د احترام د وجې نه د ده تحقیق دا و چې رفع الیدین نه دي کول پکار او په زور امین نه دي ویل پکار د ده د احترام د وجې نه ما دا کار ونه کړو هلته خو دا مینه وه مونږ د هغې نه جدا دین جوړ کړو او بیا یو هغې کې اختلافات پیدا کړه بیا موږ دلته جنګونه شروع کړه بیا پکې دننه نورې فرقې موږ جوړې کړې د هغې نتیجه دا شوه چې کم خلک اسلام ته اوس راځي هغې تپوس کوي چې کم اسلام ته به زه راځم دا زموږ د اختلاف د وجې نه زموږ د دې جنګونو د وجې نه چې په دې باندې جنګونه وشو بیا په 8 رکعاتو تراویح 10 رکعاتو تراویح باندې جنګونه وشو او د جنګونو چې وینې توی شوې پکې اوس دا ده چې موږ ورته دا وایو چې د دې خوا 8 رکعاته وي د دې 10 رکعاتو نه چې دا څنګه یې مونږ کوو په کومه طریقه باندې دا 10 رکعات ور د دې نه خو 2 رکعاته ښه دي چې صحیح وشي خو دا خو که چا 8 رکعاته وکړه 6 وکړه ته پې ولې جګړه کوې ولې په اختلاف کې دې ته د دې په نتیجه کې دا چې کله فرقې جوړې شوې نو تشدد هم راغی د دې په ځای باندې که موږ په دې مسایلو باندې بیا په داسې مسایلو باندې موږ مناظرې شروع کړې زموږ علماو چې هغه د مناظرې نه دي زموږ دشمن په سر ولاړ دی زموږ دین ټول ختمول غواړي موږ هغه ته هېڅ لکه نن سبا د ختم نبوت چې کوم زموږ مسله ده قادیانیت چې کومه زموږ فتنه ده چې د ختم نبوت خلاف هغوی ودرېدلي دي منکرین حدیث فتنه ده د الحاد فتنه ده لیکن زه مناظرې په دې باندې کومه چې د مانځه نه پس دعا شته او که نشته دی لاس چرته تړل پکار دي او په دې باندې مناظرې دا چې کوم زموږ مناظرین دي دا خلک ډېر قابلان دي دا خلک ډېر قابلان خلک دی مناظره کول د ځان له یو فن دی یو علم دی او یو پوهه ده سړی سوال به کوي ته به جواب ورکوې ته به قارېږي نه غوسه کېږي به نه ستا سره علم در سره دی د هغې دا علم چې د دې کار دپاره استعمالېږي دا په کار د زموږ د اسلام چې کوم مخالفین دي کوم زموږ دشمنان دي د منکرین حدیث خلاف دی دا استعمال شي دا دي د قادیانانو خلاف استعمال شي دا دي د هغې خلکو د الحاد خلاف دی استعمال شي مناظرې د هغې سره وشي زه ورته وایم تاسو فرضي مناظره جوړه کړئ خو چې زموږ د قوم ته زموږ د بچو ته د الحاد په خلاف باندې دلایل میلاو شي او دا په اسلام باندې کلک پاتې شي تاسو خبره کټ کوم هغه مناظرو کې چې کوم بد ردي ویلی شي هغه بیا قام ته د سوشل میډیا په ذریعه ښیي هغه ورته ښیي چې دا بد ردي ویلی شي کنزل وشو بد ردي ویلی شي او یو بل سره د دې په نتیجه کې د دې مناظرو په نتیجه کې قوم هم تقسیمېږي ګوره قوم چې کوم تقسیم شوی د نو قوم ډاکټرانو انجینرانو یا نور چا نه دی تقسیم کړی قوم هم د علماو په وجه تقسیم شوی ډېره ښه نکته ډېره ښه نکته کوم ځای کې چې د مدارسو خبره ده نو مدارس خو دین ښیي لیکن د مسلک په جامه کې چې ښودلی کېږي نور خو ظاهره خو د بېدیني خو نه ښیي دین ښیي لیکن د دې په نتیجه کې چې کله د مسلکي خبرې شروع شوې بیا دا لاندې قوم ته نو قوم مختلف شو قوم چې اختلاف جوړ شو که دا منبر او محراب یوه خبره شروع کړي په یو خبره باندې قرآن سنت محور جوړ کړي دیوبندیت بریلویت سلفیت فلانې حنفیت شافیت مالکی حنبلي دا هېڅ شی خپل دا به پکې ټول راځي د دې ټولو احترام به پکې راځي دا ټول ائمه علما د هر چا احترام د هرې مدرسې احترام او د هر مسلک احترام څوک رفع الیدین کوي که څوک یې نه کوي دواړو دلایل شته دی دیم چې په دلایلو باندې دا کار کوي هغه بل چې په خپل دلیل باندې کوم کار کوي نو چې چاته دلایل معلوم دي خو ټیک دی عالم دی لیکن چې کوم څوک عالم نه دی انپړ دی انپړ خو به خامخا د خپل استاد په خبره پسې په ده به اعتماد کوي نو اتباع ده
دی د خپل استاد خبره مني ځکه چې دی انپړ دی انپړ دی دته ته نشي ویلی چې ته وایې دلیل ووایې دلیل باندې هغه نه پوهېږي هغه وایي چې ما ته یو خبره وکړه چې په کوم عالم باندې اعتماد وکړي بس په هغه پسې روان دی ټولو له به الله یو شان اجر ورکوي لیکن دا چې موږ اختلاف و جګړې جوړې کړې د منبر نه تقریر شروع شو د اختلافي خبرې شروع شوې مناظرې شروع شوې د دې په نتیجه کې قوم هم تقسیم شو چا یو خبره ذهن ته پرېوته د یو خپل امام د پیشوا د خپل مشر چې د چا باندې هغه اعتماد دی د دې په نتیجه کې خو دیو تقسیم نه شو ټول قوم تقسیم شو د دې وجې نه د امام خطیب عالم دین دا صرف یو ډیوټۍ والا کس نه دی چې دی په جومات کې امامت کوي بلکې د یو روحاني پیشوا دی د قوم د ده د پیشوایي او د امامت او د ده د خطابت او د تدریس په نتیجه کې قوم یو لاره باندې روانېږي که دوی په یو لاره رواني نو هغه دین اسلام دی دین اسلام که موږ تقسیمیږو نو ظاهره خبره ده چې موږ تقسیم شروع کړو نو بیا خو ډېر شی دي نو فرقې دي بیا خو جنګونه دي بیا خو جګړې دي بیا خو تشدد دی بیا دا ده چې پیدا به چاته ځي پیدا به دشمن ته ځي پیدا نه ځي بل دا چې د قوم په نوم باندې چې کوم تقسیم زموږ شوی دی نو د ژبې په نوم تقسیم شوی دی نو پنجابی سندھی بلوچی پښتون د دې په نوم باندې موږ خلک وجنګول او موږ بهتري ورکړه پښتون قوم ته پنجابي ورکړه پنجابي قوم ته پنجابي کې بیا سرایکی یو ته ورکړه بلوچي کې بلوچي ژبې ته ورکړه سندیانو سندي ته خبره ورکړه په دې کې دا راته څوک وایي چې دې کې ستاسو کمال څه دی پښتون چې پښتون پیدا شوی دی پنجابی چې پنجابی پیدا شوی سندھی یا بلوچي دا پیدا شوي دي په دې کې د دوی کمال څه دی خلک چې فخر کوي نو په هغه شي به فخر کوي زه ووایم که زه ډاکټر یم یو سړی ووایي که زه ډاکټر یم نو ډاکټر خو محنت کړی دی نو ویلی شي فخر په کار نه دی لیکن ویلی شي ځکه چې څه کمال خو دی سړی تېره کړې ده په لکونو روپۍ لګولي میډیکل کالج کې داخله اخیستې وه بل په یونیورسټۍ کې پی ایچ ډي کړې ده نو څه شی خو یې کړی دی لیکن پښتون په پښتون پیدا کېدو کې د ده څه کمال دی د پنجابي په پنجابي پیدا کېدو کې څه کمال دی او که پښتون وایي زه بهتر یم پنجابی بهتر نه دی د دې پنجابي په پنجابي پیدا کېدو کې نقصان څه دی ده څه غلطي کړې وه چې الله پنجابی پیدا کړی دی د دې وجې نه دا اتفاقي پیدایش دی د الله خوښه ده چې څنګه څوک پیدا کړه په کوم ځای کې پیدا کړه دا د ژبو تقسیم د قومونو قبیلو تقسیم دا خو الله کړی دی د څه لپاره لتعارفو تاسو پېژنګلو وشي دغه پښتون دی دغه پنجابی دی دا سندھی دی بیا په دې پښتنو کې دننه بې شماره قبیلې قومونه دا د تعارف دپاره دا د بهترۍ معیار نه دی د بهترۍ معیار ان اکرمکم عند الله اتقاکم چې کوم تاسو کې مؤمن او تقوادار بس دقه بهتر دی او دا چې نور څومره څه دي دا ستاسو د تعارف دپاره دي د علاقې وطنونه دا د اسلام په لار کې څه رکاوټ نه دی دا ټول چې راجمع شي دا یو ملت دی په دې یو ملت باندې قایم شي او دا باقي چې څه تقسیمات دي قبیلې قومونه دا ستاسو د تعارف دپاره دي دا د بهترۍ دپاره نه دي ګوره که اخرنۍ خبره تاسو کوم دی کې چې که بهتري په دې کې وی نو ابو لهب به جنتي و ابو لهب په مکه کې اوسېده عربي ژبه ویله قبیله د قریشو ده خاندان بنو هاشم دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم تره دی انتهایی ښایسته دی انتهایی مالدار دی لیکن الله ورته فرمایي تبت یدا ابي لهب وتب ټول سورة اللهب د ابو لهب په مذمت کې نازل دی دوزخي دی د هغه ښځه هم دوزخي ده بل طرف ته بلال رضی الله تعالی عنه دی د رنګ نه تک توړ دی حبشي دی غلام دی آزاد هم نه دی عربي ژبه نه ورځي ولا خپله حبشي ژبه بې عربي زده کړې ده لږه لږه خلکو سره خبرې کوي لیکن بلال رضی الله عنه جنتي دی نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل بلاله ته څه عمل کې په جنت کې ما د خپل ځان نه مخکې ستا راپړو کړه پاره اورېده نو دین پته ولګېده که نه دلته ایمان او تقوا وه هلته ایمان او تقوا نه وه نو ابو لهب دوزخ ته به ځي او بلال رضی الله عنه به جنت ته ځي دا پته ولګېده که نه چې اصل شی ایمان او تقوا ده چې دا څومره ډېره وه په چا کې بس دا الله ته نږدې دی نو دا قومونو قبیلې دې به نس د بهترۍ د کسب او د هنر په وجه موږ قومونه تقسیم کړي دا ترکاڼ دی دا نایي دی دا جولا دی دا چې دا نایي خپل دوکانونه په دې پېښور کې بند کړي نن یو هفتې دپاره د دې خلکو نه به خدای خبر څه زناور شادوګان جوړېږي څه شی به دې جوړي که ترکاڼ خپل دوکانونه بند کړي که لوهار خپل دوکانونه بند کړي دا خو د دې معاشري ضرورت دی د قدر پکار دی احترام پکار دی د حجام احترام پکار دی د لوهار احترام پکار دی د ترکاڼ احترام د جولا احترام پکار دی د چا چې احترام پکار دی موږ د هغه بې عزتي کوو ډېره مننه ستاسو د وخت راکولو مولانا صاحب ستاسو هم یو جهان مننه الله هم بار بار راوله الله تعالی په عمر کې په رزق کې برکت واچوه اسرار صاحب ستاسو هم ډېره ډېره مننه ګرانو کتونکو زموږ د پروګرام وخت سره ته رسي
दुआ کوي او کوشش کوي چې کتاب او سنت مزاج اختیار کې د مسلک مزاج اختیارول د فرقې مزاج اختیارول دا د اسلام خلاف خبره ده او موږ ته په نقصان ملاويږي. بارک الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. آمين يا رب العالمين.